سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان یزیر دا جنت ورتا راغلی پا دنیا باندې زیر دا جنت ورتا راغلی پا دنیا باندې زیر دا جنت ورتا راغلی پا دنیا باندې خاص کرا شرع مبشرہ دلس کسان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان یا ټول دنیا گئے میں اصحاب منور دا یا ټول دنیا گئے میں اصحاب منور دا ټول دنیا گئے میں اصحاب منور دا والا اصحاب دلا کستور دا اسمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان یا فخر دا خالد ابن ولید په شجاعت باندې فخر دا خالد ابن ولید په شجاعت باندې فخر دا خالد ابن ولید په شجاعت باندې تور بلال تا ګور پا آقا باندې ډیر ګران زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان یخکل صحابه می دا نبی دا باغ گلو ندی کل صحابہ می دا نبی دا باغ گلو ندی کل صحابہ می دا نبی دا باغ گلو ندی ز عبدالجلیل توحید یار شم ترنا قربان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان سمرلوی مقام لري اصحاب می دا جانان زار شم دا صدیق عمر علی او دا عثمان